پینونا غزمی پیاده او موټر دای دا ټول هي برابر دي کوم ځای راغلی چیرته ځی څه خدمت کوروره خیر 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 خدمت مولوی صاحب خوشحالی بو ایسار سیر سره الان خوشحال در خیر سیر من سلام علیکم کوم جن راغلی چرت زی څه خدمت کوروره څه مشکل شپې دی ورځې موږ د تاسو په خدمت کیو که چک پینو کی د مجاهدینو نه کوم ستون لري راته ویل سي نمبر دې موږ در سره اخلي موږ تاسو سره مشکل دي ان شاء الله په مهربان سلام علیکم زور ولا شدة زور خدمة كورورا تكليف خناس تدرتا طالبان ولا خانة مجاهدين ولا خانة شبيه دي ورازة تشيك بينونا كي تسوق تكليف خناس تدرتا رسي أمنيات اللي حاز ده سنجر بس مانك ده تاسي بخدمة كيونو خير سلام خشال در سه خدمة درتا وكو الله خشال در خير سلام كم زين رالي؟ كات أرض الخدمة تزي؟ نوتس خدمة فنستا؟ خير سمعنا خدمة من كواي. بس جيك منونا كيد مجاهدين ولا خوانا خبركم تكتب نيجي دكتور. مانك ده تاسب خدمة كيورو رش بيو دي ورازي. رابي ترى سرق إن شاء الله. خير سمعنا من السلام عليكم. زي إن شاء الله. السلام عليكم. أجي سب جولي بخير. خارنا رغلي. سخدمة فنستا؟ مشكل لا راكي تشيك بينونه كي المجاهدين والطرفه صح خبره خنستا الله ان شاء الله We'll be right back.
نو دوی نه د مو غختنه داده چې کله هم دوی ته کوم ستونزه ورسی یا غلوی فاسقان وي فاجران وي نور داسې کسان وي چې هغوی د دغه نظام تخریبول غواړي نو هغوی د موږ سره اړیکه ونیسي موږ شمارې مخکې هم موږ ورکړي دي بیا هم ورکوو شماره به وروسته زه تاسو ته درکړم دغه شمارې باندې د موږ سره دوی تماس نیسي د موږ الحمدلله شپه ورځ داسې خبره نشته چې دا د مسؤلیت ټیم ده او دا غیر دا رسمي ده او دا غیر رسمي ده موږ الحمدلله ټوله شپه تلیفونونه خلاص وي د دوی ستونزو ته د دوی مشکلاتو ته هلته به خامخا رسیدګي کوو او دا د موږ مسؤلیت ده ځکه موږ چې مشرانو دلته رالیږلي وو صرف په دغه نوم یې رالیږلي د خدمت په نوم باندې چې موږ د دغو مسلمانانو د دغه دردېدلي ځورېدلي او کړېدلي ولس چې درې څلوېښت کاله په سرو لمبو کې دوی ولوبېدل سرو لمبو کې دوی وسوځېدل نور دې ته یې نه پرېږدو چې څوک دوی وځوروي یا څوک تکلیف ور ورسوي نو هغوی هغه د موږ مشرانو موږ دلته د دوی د خدمت لپاره رالیږلي وو او د خدمت معنا همدا ده چې موږ به شپه ورځ چې کوم وخت دوی موږ سره تماس کوي موږ ته تلیفون کوي الحمدلله امتحان هم راباندې کوی سي که د شپې یوه بجه وي که دوه بجې وي موږ خو یو دروازه نه بندېږي دروازې د بندېدو خو امکان نشته ما خپلو ملګرو ته هم ویلي خرول والا ته هم ویلي دي چې کله هم یو مسلمان راځي هغه به یو ستونزه لري نو د ستونزې په باره کې باید دروازه بنده نه سي او انشاءالله دا سوال به څوک پیدا هم نه کړي چې زموږ دروازه د چا په مخ باندې بنده سوې وي نو د دوی نه د موږ غوښتنه دا ده چې زموږ ملاتړ وکړي خو د شریعت په امورو کې که شریعت باندې موږ برابر نه وو زموږ ملاتړ به نه کوي بلکې موږ به همداسې هم نه پرېږدي بلکې د قانون منګولو ته به موږ هم سپاري.